د افغاني سره میاشت ټولنه وایي چې په نږدې راتلونکي کې به په بدخشان کې مصیبت ځپلو ته د کورونو د جوړېدو لپاره د سیمه ییزو چارواکو لخوا نمرې وویشل شي. د دغې ټولنې مسؤلین وایي چې د متحده عربي اماراتو د یوه سوداګر او د چین د سرې میاشتې ټولنې په مالي مرسته به ډېر ژر په بدخشان کې د مستحقو کسانو لپاره 200 کورونه جوړ کړي. دغه خبرې د افغاني سره میاشتې ټولنې رئیس فاطمه ګیلانی د چهارشنبه په ورځ په کابل کې د سره صلیب او سره میاشتې نړیوالې ورځې د لمانځلو په غونډه کې وکړې. اغلې ګیلانی وایي د افغان سوداګرو د قطر، ایران، چین او ترکیه د سره میاشتې د ټولنو لخوا هم په بدخشان کې د وروستۍ پیښې له مصیبت ځپلو سره لومړنۍ مرستې شوې دي. دا وایي سل کورونه جوړوو او ښایي وکولی شو تر 200 پورې جوړ کړو، خو اوس د سل کورونو د جوړولو ژمنه کوم. هر څومره چې له موږ سره ډېرې پیسې مرسته وشي د کورونو شمیر زیاتوو. نن سهار خبر ورکړل شو چې ډېر ژر ځمکې ورکول کېږي. له متحده عربي اماراتو څخه یوه سوداګر 1,25,000 امریکایي ډالر راولېږل او ویلی دی که چیرې دغه کورونه خوښ شول په همدغه اندازه نورې پیسې به هم د خپل مور په نامه د کورونو د جوړولو لپاره بیا مرسته وکړي. د تیرې جمعې په ورځ د بدخشان په ارګو ولسوالۍ کې له سختو بارانونو وروسته د دغه ولسوالۍ په آب باریک سیمه کې یوه خاورینه غونډۍ وښویده چې سلګونه کسان او لسګونه کورونه تر خاورو لاندې شول. ولسمشر کرزی هم د چهارشنبې په ورځ له مصیبت ځپلو سره د مرستو لپاره دې ولایت ته ولاړ او له هغوی سره یې د کورونو د جوړولو ژمنه وکړه. په ورته وخت کې د افغاني سرې میاشتې ټولنې رئیس فاطمه ګیلانی له خلکو او مرستندویه بنسټونو څخه وغوښتل څو د بې نظمۍ د مخنیوي په خاطر خپلې مرستې د یوې باوري سرچینې له لارې په اړو کسانو وویشي.